ریډیو مارکونی نومي ساينسدان په 1902 کې ایجاد کړو او په 1920 کې برسېر پاکو هندا راغې او د بمبای نه نشریات فایل کړل روستو لاهور او پېښور ته راورسېد او بیا په ټول ملک کې د ریډیو نشریات خواره شول ریډیو د ظلمو د تعلیم او تربيت او د غوي د صلاحيتونو د سیړنې دریس هم دی ریڈیو په جدید سینس یا ټکنالوژي کې اولنې مهم ایجاد دی د ریډیو نه اگاهو صدا سي تستري نظریه نو چې لږ وخت کې ډیرو خلکو ته پیغام یا خبر ورسېږي ریډیو د حکمرانی طبقه او عوامو ترمنځ د رابطې وړمبې سیاسي اله ده ریډیو یا ترانسیسټر یو داسې کم قیمت سیز وو چې هر چا اغستې شو او د ګپ شپ خبرونو یا د وخت پاس کولو اهمه ذریعہ هم وا ریډیو د ادب سیاست معیشت او تمدنی ژوند په پرمختیا کې مهم کردار لوبولې دی د ریډیو د اهمیت اندازا د دې خبرې نه هم لګیدي شي چې د جدیدو ابلاغو ذرایو باوجود د ریډیو اهمیت کم شوی نه دی د لیدو په ځای د اوریدو توجه زیاته وي ځکه چې تجسس پکې وي او ځکه د ریډیو اطلاعات ډیر زر ذهن ته پریوزي د ریډیو او اخبار سره په خپل وخت کې ټول شاعران ادیبان او دانشوران تړلي پاتې شوي دي دغه پوهانو د عوامو ډیره ښه ذهن سازي کړې ده او هم دغه وجه ده چې د آزادې خبر ډیر په تیزی سره ټول ملک ته رسېدلی وو د ریډیو په راتګ ادبي فنګه زیاته شوه ځکه چې اکثره شاعري او نثر به په ریډیو نشر کېدو د خاطره لیکلی شو نواب خان نواب یم د کاټلنګ او زه شاعري هم کوم نثر هم لیکم د ډېر وخت نه او د ریډیو باره کې به زه تاسو ته دا ووایم چې ریډیو یو اهم رول ادا کوي د عوامو او د حکومت په هغه اتصال کې ریډیو چې دی نو زه به دا ووایم چې دی وړمبې هغه اله ده ساینسي ایجاد دی چې کله راغې نو خلکو ډیر زیات خوښ کړ او دغه داسې ایجاد و چې دغه کلو ته ورسېد دغه بانډو ته ورسېد په بازارونو کې به خلکو اورېدو او چې څنګه راغې نو د ادب په هغه پرمختیا کې یو اهم رول ادا کړی دی لکه ډیر ادیبان زه به د پښتو یاد کړم چې هغه ادیبان د دغه ریډیو سره ټچو حمزه بابا چې دی نو هغه هم په ریډیو کې ډیر زیات کار کړی دی هغه تر هغه هندوستانه رسېدلی وو او د هغه ځای نه د هغه چې دی نو هغه ادبي منډې ترډې شروع شوي دي خاص کر د ډرامې په لحاظ سره د شاعرۍ په لحاظ سره دې نه علاوه کوم اشرف مبتون چې دی نو هغه هم دې سره ټچو میا سید رسول رسا چې دی نو هغه هم خپلې هغه وړمبې اړیکې چې دی نو د ریډیو سره ساتلی وي او بیا په تیره تیره که مونږ راشو نو عبدالله جان مغموم خو تقریبا ټول وخت چې دی نو هغه په ریډیو کې تیر کړی او خواږه تراخه چې دی نو د هغه ډېر ذهین کتاب دی د طنز و مزاح یو اهم اضافه ده په پښتو ادب کې نو دغه هم د ریډیو دپاره لیکلې شوې وه او هغه چې دی نو خپله باندې صداکاري هم کړې وه او دې نه علاوه په سیاست کې هم یو اهم رول چې دی نو دغه ریډیو ادا کړی دی او کم پروپیګنډا وار چې شروع شوی دی نو زه به دا ووایم چې دا هم د دې ریډیو نه شروع شوی دی او خلکو به چې دی نو هغه رهنمایي د ریډیو نه اخیستله چې کله به ټوله ورځ به کار وکړو هغوی به ستړي شو هغوی به راله ماښام به چې دی نو خپلو ماشومانو سره حجرو کې به کېناستل خپل کور کې به ناستو نو هغوی به ریډیو چې دی نو هغه به ولګو او د ملک حالات چې دی نو هغه به معلومول د عوامو حالات به معلومول په هغې کې به هغوی ته هر قسمه چې دی نو مواد میلاوېدل په دې دی زما مشر ورو د هغه نوم دی حمید استاد هغه د تعارف محتاج نه دی ځکه چې هغه ټول عمر په دې بازار کې تیر کړی دی او نن چونکه د ریډیو نړیواله ورځ ده نو دا زموږ ورور بای صاحب راغلی ایوب خان د دې باندې بس خبرې کول غواړو تاسو دا ښه په شوق سره واورئ دا دوکان چې کوم دی نو دا زما ورور کړیو حمید استاذ په 1967 کې 1973 کې جی بیا زر عالم دغه سره مې شاګردي کوله او تر نن ساعته پورې الحمدلله لګیا یو په دې کې خدای موږ خپل رزق راکوي ریډیو جوړو جی او ریډیو کار کوم اوس هم ریډیو کار کوم چونکه ریډیو کاریګر ډیر کم تر پاتې شوی دی نشته راڅخه خاصه زه دا نه یم چې کنه ځنې مونږ ریډیو با څوک نه ټیکي خو نه ریډیو کاریګر نشته جی نن سبا ریډیو کاریګر ختم شولو دا زم ډیر زیات ذکر راځي نن سبا چونکه په اف ام سټیشن باندې علیمان لګیا دي درسونه کوي نو خلک ډیر په شوق تر راځي او ریډیو اوري
مې د سوال نه پیدا کیږي چې کوم ریډیو چې کوم دی دا په سن 1937 کې جات شوی دی او زما په خپل ژوندګي کې مونږ ارسو لیدل باجه مو مولید را ډکاټي باجه ته ویل شي جی ټیپ ریکارډ راغی جی هغه مو مولید دا غیم کاریګر هم الحمدلله بیا په سی سی شو ډی وی ډی شو خود ریډیو چې کوم خپل مقام دی نو هغه نه ختمیږي جی او هغه نه ختمې دوه علي ځکه چې ریډیو داسې مرګري دی چې دا کم خرج بالا نشي دی او دا دنیا ټول حالاتو نه خبروي منو وکیل او د کاټلنګ تحصیل سره تعلق ساتما د متو ډیګرام ما د ریډیو متعلق نن نړیوال ورځ ده زما عمر تقریبا لګبګ اتیا کال دی خو بهرحال په هغه ټیم د ریډیو د توکل خانه او د خیال محمد د دوی ډیر غټ مانګو او مونږ ډیر ښه په شوق اورېدلی دی او زمونږ به پې گزاره کېده مونږ ته دا خبرې څه ناشنا غونته ښکارېدی ځکه چې ساینس په هغه ټیم کې یو ځایم نه خو په پاکستان کې خواړو وو نه خو بهرحال د دې ریډیو په وجه باندې مونږ هر څه پېژندلي ریډیو په خپله خېټه کې د معلوماتو سره سره ډراما موسیقي سندره بلکې د هنرمندۍ یوه نه ختمېدونکې پنګه محفوظ کړې ده نن 14 فروری د ریډیو نړیواله ورځ ده د ریډیو کردار د دې خبرې ګوا دی چې هر کال د پرمختیا پوړې پار کوي محمد ایوب پښتونخوا ریډیو مردان